سلام ملګرو، په دې هیله چې تاسو به روغ او جوړ یاستئ او د صحت جامې به مو پر تن وي. دا چې د هندوستان، پاکستان، بنګلادیش او داسې نورو لوبغاړو خپلو ملکونو سره د کومک اعلان وکړ، هغه د نن راشد خان هم د خپلې وسې لپاره اعلان وکړ. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې جادوګر بالر راشد خان ارمان خپلو خلکو ته د همکارۍ لاس ورکوي. راشد خان په خپله فیسبوک پاړه خبر خپور کړی دی او لیکلی چې موږ له ټولو انسانانو سره مرسته نشو کولی، خو خامخا له یو شمیر سره د مرستې توان لرو. زه راشد خان په دغو سختو حالاتو کې له خلکو سره مرستې کوم او زما مسؤلیت دی. موږ به هغو خلکو او بې وزلو سره د کرونا له کبله اقتصادي زیانمن شوي د باندې نشي وتلی او په کورونو کې دننه دي، د اړتیا وړ او ضروري توکو مرستې برابرو او رسوو به. زه له ټولو لوبغاړو، سوداګرو، سیاسي او ملي شخصیتونو څخه غواړم چې په دغو سختو شرایطو کې د خلکو لاس ونیسي او له خلکو سره مرستې وکړي. د یو بل سره په مرستې سړی لا شتمن کیږي او زړه یې لا غني کیږي. په مرستې سره مو شتمني نور هم زیاتیږي. راشد خان له دې وړاندې د استرالیا اور زپړو سره هم تر خپل وسه بریده مرسته کړې وه. ملګرو، دا اوس زموږ چمتو شوی راپور. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.